همدې قرور یو بل سوال کړی دی د دې مهر په باره کې. خو یو که اوس چېرته نکاح وتړلی شي او د مهر ذکر پکې ونشي چې دا مهر څومره دی، دا نکاح به صحیح او کنه؟ الجواب، د مهر نه بغیر خو یعنی مهر نه بغیر معنی ده چې مهر تړل پکې لازم دی، نه چې په دې ټیم کې به ته مهر ورکې او یا خو د مهر نه. مهر لازم دی په واده کې چې دې ښځې له به مهر ورکړی کی، دا لازم دی. خو دا مهر په دغه ټیم کې ورکول لازم نه دی. ملک صاحب مخکې خبره وکړه، ښه دا مهر که ونه خوی شي نو بیا هم عقد د نکاح صحیح دی. مهر به ورکوي خو څومره د دې پکې څه بس ونه شو. دا نه دی چې مهر پکې نشتی، مهر شتي خو څه نشتی؟ د مهر نشاندهی نشتی. پوه شوې تاسو ولې مسله؟ مهر شتي خو نشاندهی نشتی. د عامو علما او جمهور العلماء دا قول دی چې دا نکاح صحیح ده او دې زنانه ته به مهر المثل ملاویږي. او په دین پوه کوم چې مهر المثل څه ته وایي. او دغه شان یو فتوا عبدالله بن مسعود رضی الله عنه ورکړې ده چې امام ابو داود امام ترمذی هغه اثر او هغه روایت راوړی دی. او دې ته په عربي کې وایي علما نکاح التفویض. او دا په دوه قسمه وي چې تاسو به پوه شئ ډېر او فایده ترې ملاو شي. ګوره، یو هغه نکاح ده چې یو سړی راولېږي خپل لور بل چا ته واده کړي، او دې څه ورته ووایي چې زما دا لور پلاني دا ما در کړه تاله، هغه وایي دا ما قبوله کړې ده، او د مهر څه تذکیره پکې ونه شي. و دا مسلمانان دي، دوی خو په دې مسله پوه دي چې مهر څه دی؟ لازم دی. په دې خو پوه دي کنه. خو دلته څه کار وشو؟ ذکر یې ونه شو. څه دی؟ څومره دی؟ هېڅ تذکیره پکې ونه شو. دویم، یو سړی دی بل کس ته وایي زه تاله د خپل لور درکومه، هغوی ما قبوله کړې ده. هغه هلک ورته دا ووایي یا دغه هلک یو مشر ورته دا ووایي چې مهر څومره ورکو؟ مهر خو پکې سباس ونه شو، نو هغه ورته څومره چې دی پکې ورکه. و دیز کیم گره نشاندهی ندهشه فقاوله که خود مهر ذکر و نشو. دانی چه اقوی مهر نورگی که مسلمانان و معاشره و خبر دی چه مهر بکشتی، خود اگه نکاح پا تیم که تذکیره و نشو. دی دویم کسی چلو شو؟ حد که نخواه دشو. بارک الله فکر تذکیره و شو، خو حد نده معلوم چه دا مهر سمر ده او سشه ده. پا دی دوانو حالاتو که زنانه ته به مهر المثل ملاویږي. مهر المثل څه ته وایي؟ یعنی دې کور کې د دې هلک چې کومې خپلوانې دي د پلار د طرف نه، د هغوی چې څومره مهر دی هغه مهر به کېښودی شي. د دې هلک چې کومې خپلوانې دي د پلار د طرف نه، یا که د ده نورې ښځې وي بس هغوی له چې څومره مهر ورکړی دی هغه دی شو. او که بیا هم د دوی په منځ کې څه جاخه راشي، نو قاضي ته او عالم ته به واپس کیږي، هغه به بیا مهر المثل مقرر کی چې دومره مهر ورکوي چې دوی دا جګړه پې ختمه شي. پوه شوې په دې مسله کې؟ نه، دا اهمې مسلې دي. او هغه مسلې دي چې داسې په اعلی اسانه سړي ته نه میلاویږي، بلکې په ګرانم ډېر په ګرانه میلاویږي. والا سن پریدا په ګرانم سړي ته ډېر په ګرانه ملاویږي. نو دا خبرې په توجه سره اوري او دې ته ښه غوږېږي، دې یادوي، نوټ کوي. دا یو